جمال الوجود بذكر الإله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن أحب عبدا لا يحبه إلا لله، ومن كره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. ده ربيع الأول مياشتا أو داغ مياشتا چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فده مياش كي دنيا تتشريف روڑه دي. ده نبي عليه السلام مبارك سيرت ما پا مختلف جمعو کے بیان کرلی دی تفصیلا، او دویم دی که دا نبی علیہ السلام دا سیرت یو پہلو ندی، پا طولو تقریبا من خبری کرلی دی. خمیاش در ربیع الاول دنو پا دا مناسبت با یو سو خبری در تعرض کرم. دا حدیث چی موی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا حدیث پا کتاب الایمان کے ذکر کرے رے، او راوی دا حدیث دا نبی علیہ السلام یو خاص خادم دے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت انس لس کال دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کرے دے. شیخ اثر وان حضرت انس رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام لس کال خدمت کرے دے. یو ذل حضور پاک او فرمائل وی یو ما شم کوی چی زما خدمتو کی، مشومان کور تم دن ندی کور سودا مو دا یاس ضروریات غیل منڈا وی دا حضرت انس دا مور نمو ام سلیم، او دا حضرت انس پلار چکل وفات شو نو بیا دا ام سلیم ابو طلحہ رضی اللہ عنہ پا نکاح واغشتا. نو دا ابو طلحہ دا دی حضرت انس پلندرو، اگا ابو طلحہ لالو پلی بی بی تا ہوئے ام سلیم تا، وی ام سلیم نبی علیہ السلام دا خدمت تا پاری او خیار ما شو مغواری دا انس او خیار دے نو کدی خوخی نو پیغمبر علیہ السلام تے انو بخوچ دا خدمتو کی، اگر وی دا خوڑی را دا خوش آلے خبر دا، نو دا انس را وستا و نبی علیہ السلام لے ورکو وی دا اللہ رسول دے بستا خدمت کی، نو دا پیغمبر علیہ السلام لس کالا دا خدمتو کو کور کے دن نہ بو سرو بار بو سرو پس سفرور کے بو سرو. نو دے نبی علیہ السلام نے ڈیر خبر یاد کیڑی دی ڈیر وی حدیث، یو پاغ حدیث کے دا حدیث تے کہ نبی علیہ السلام فرمائی سلاسن من کن فیه، دری صفتون دی کہ دا پچا کے رالل وجد حلاوت الایمان، دکی بد ایمان خوب والے راشی دے ایمان خو گوالے بدے محسوس کی. اس ایمان خو سسیو نہ دے چے اگے کے خو گوالے دے، گولا نہ دا کجورا نہ دا خوک سے نہ دے،
د ایمان تعلق د انسان د روح سره دی، د انسان د باطن سره دی. آثار په ظاهر باندې پریوزی، په بدن په لاسونو په خپو باندې، او ډایرکټ تعلق د ایمان د قلب د زړه او د باطن سره دی، او د انسان د روح سره د ایمان تعلق دی. نو لکه سنگ چې بدن په بعض خوراکونو باندې خوشحالیږي، او هغه خوراک د بدن د پاره خوږی، خلق ورته خوږ شي وای خوږ، بعد شي د غنی ګوړه چینی پکې نی او خلق ورته خوږ وای، لکه اوبه اوبه د کوي لکه خواږی اوبه لري د کوي، حالانکه نه پکې ګوړه شته نه پکې چینی شته، خو بعضې اوبه ترخی وي مالګې جنې وي، دې سره د هغې نه فرق راغی. کم شي چې د انسان په بدن ښه لګي او د انسان بدن ورته خوشحالیږي، نه هغې ته مونږ خوږ وای خوږ. خوب لکه دا خوب دا پیشمنی وقت گریر خوب لگی، نو خوب خوزو پخوله که نمندی چه لکه دا دا گل پشان خونده دی و یا دا کجور پشان تی خونده، مانا دا چه دیر لذیذ دی او دا انسان وجود پریر زیاد خوشحالیگی. دا قرنگی نبی علیه السلام فرمایی دا دری سیزونه دی، دا دری سیزونه چه پچا کرالل، نو دا ایمان با تا خوب کاری. خوب سمانا دی با پا ایمان خوشحاله ای، خوب سمانه دا ایمان اغا حلاوت. زمان بعض علماء تا استلزاز دا طاعت وی، دا تبا دا طاعت او تابیداری او دا نیکی دا سی خشتخ کل اخکاری، لکه یو انسان تا چه مزیدار دا روجه میاشتی او الپ شکال میاشتی او دا روجه ماتی وی او بشیر جان تاری دا شاتو او دا نیمبو خشتا مزیدار یو جام مخیطا که خودو، بیا ته تپوس مکه و د بشیر جان نه چې بشیر جان موږ له پکې یو ګډ پرېدی او کنه به پرېدی، بیا تماشا کوه چې چل ور سره دی کای. دا درې صفتونه چې پچا کی وی، نو د تبه طاعات عبادت منز روجه او دس حج، دا به ورته داسې ښکاري لکه یو روجه ماتي وخت کې چې په اوړي کې روجه دار ته خشته شربت مزیدار ښکاري، دی په خوشحالی، دی په سکون محسوس کی. هغه درې سیزونه سری لومبه داده، من کان الله و رسوله احب الیه مما سواهما، چه الله و رسول دتا د طول ما سوانا زیاد محبوبی. مونږ د پیغمبر علیه السلام سیرت بیانو، څه لپاره بیانو؟ دې لپاره بیانو چې د حضور پاک عظمت مونږ ته معلوم شي، چې مونږ ته دا پته ولګي چې نبی علیه السلام صحابه سره څومره ښېګڼې کړې دي، او د پیغمبر علیه السلام امت باندې څومره احسانات دي، او د پیغمبر علیه السلام د امت ته ښېګڼې لپاره څومره تکلیفات برداشت کړې دي، او څومره سفرونه یې کړې دي، او څومره جهادونه یې کړې دي، او څومره اخلاص او ښېګڼې کړې دي امت سره، نو زمونږ به د پیغمبر علیه السلام سره مینه به پیدا شي. د دې سیرت مقصد ربیع الاول میاش کې، په بلا میاش کې، په بلا میاش کې، په بلا میاش کې، خو عموما دا د پیغمبر علیه السلام د پیدایش میاش دا. نو دی کې خلک د سیرت بیانو کې د لپاره چې د پیدایش میاش د خلکو ته د نبی علیه السلام مبارک شخصیت او د هغې ذات را حاضر شي، را مستحضر شي، په دې بنا بیان کوي. نو چې مونږ ته پته ولګي چې د حضور پاک د نیکه څومره لوی شخصیت و، د نیکه پلار یې څومره لوی شخصیت و، والد محترم سنگ سالیو، او دی پخپلا که دا والد محترم نا پیدا شو، نو پا کم کیفیت پیدا شوی دی. دی دا پارا مون بیانو، علماء بیانی که دا خلقو پلکی مینا محبت پیدا شی. بی بی آمینہ دا نبی علیہ السلام مبارک مور بی بی و، او دا والد محترم نمی عبداللہ، یاد بی تاسو تا انشاءاللہ کر، مور نمی آمینہ دا، بنو زهره یو قبیله دا غی سره تعلق لري، او دا والد محترم نومه عبدالله دی، او دا نیکه نومه سده عبدالمطلب، او دا نیکه دا پلار نومه سده حاشم، حاشم دی دا نیکه دا پلار نوم دی. پا دی وجه پیغمبر علیه السلام او دا قوم تا بنو حاشم وی، دا حاشم دی رو خیار سره دی، پا مختلف و علاقو اگر دی دا چکاری والی، غلاگان بکی دی او ڈاکی بکی دی، قافلہ با سیخ پل زیتا نشوا رسے دی، پل مقام تا قافلہ با سیخ رسے دی نشوا، نو لاری بند شوی بی، نو حاشم لار، او حالا کی دی الگ تی پالکانا کی، نو دا قومونو پا میانس کی
روابط پیدا کړل، دا سفارتی نظام د جوړ کو. دا به مثلا بل کلی ته وې چې لکه ستاسو دا حد دی او زمون د کلی دا حد دی او د فلانکی د کلی دا حد دی، دی حدودات کې قافله لوټ شو نو چې دا کم کلی هدي ابه زمواري پر علاقه ساته. بس دا لنډه خبره شو. عمر زو تورنګ زو دغه حد دی پل، مثلا پل نه دی خو قافله لوټ شو تورنګ زال به زمواري، او که دا پل نه اړه غاله لوټ شو نو عثمان زال به زمواري. دوت منزو در ازلو فاصله مثلا مدرسه ده در لوب نومانیه که دی خوالو شوا ات منزو البزی مواری که اخوالو شوا رزلو البزی مواری. دا یو مثال میده لدرگ دق قرنگی دق قبائلی علاقه وی دیو گردی دو خلق خوشحال شو قافلو سفر شروع که دشپی بمتل در وزی بمتل دکه ارچا بخپل علاقه سوکه کولا دی مدینه منوری تلا او دیر مهمان نوازو دیر انتهایی چی مدینه منوره تلال نو ال تکی یو جنه خوخه شوا دا اغی جنه نوم سلماو اغی جنه سر وادو کو اغی دیر پا خوشحاله و پا فخر ولا دا جنه ورکلا و اتفاق دو چه واده او که یو بچه تی پیدا شو اغی بچی پا دی سر کی سپین ویختو پیدایشی نو اغل شیبه نوم که خواد و دا حاشم وفات شو. چی دا حاشم وفات شو اغی سلما سر دا شیبه و سیده د مکی مکرمه یو کس تلی و مدینه منوره تا نو التا لکانو دا والا لکان چی وغی غشی ویشتل دا غشو دا ویشتو ترننگی کو نیزه بازه ترننگو نو بلی خلقو کول لکوس پا ٹوپک باندی خلقو شش برابری نو پا غشو شش برابرو دا شیبا شیبا دا دی حاشم دا پیغمبر علیہ السلام دا نکه دا پلار چه کم زویره دا دا پیغمبر هم نکه گردی دا شیبا دی پا دی ٹوڑا لکانو کری خشتا خوبصورتا ہو لکا دا پلار پشان دا حاشم پشان دیر خوبصورتا ہو اور دیر جازب نظر ہو چی چا با قتل نو بس دا خلقو بخوا خیده نو دا چی با غشی وشتا دا نورو خلقو غشی با خطا کیده دا غشی با نخطا کیده یو غشی با وشت شش با نخبه وشتا بل غشی با واغش نخبه وشتا بلغشه نو دا د مکی دا الک حیران دی چې دا خوله خشتا لک دی او حسن داسې دی چې سړی وي چې زما وته کتلې او قد و قامت باندې ډېر مزیدار دی او ګوره دومره شیشناک دی چې یو غشی خطا نه دی. نو چې دی شیبا دا غشی اوویشتل نو بیا شیرونه شروع کړل په هغه شیرونه کې وی د قریشی ما او زه د ما پلار کې و حاشم بهادر او زم د بهادرۍ چل زده کوم او زما غش خطا ندی او دا به چې د قریشی دا د قریشو د مکه سړی دا شیرونه وریدل ورنږدې شو برخوردار ته قریشی او وېده خون قریشیم دلته سکه وېده خدا ما پلار او هاشم او دلته کې او ته د هاشم زوی او دلته واده کړی دی اوس چا سره اوس مور سره دې چې لال کورتا او رسید نو دا پیغمبر علی السلام چې کم خاندان اغی ته او چې تاسو شرمېږئ نه خشتخ کل بچه استاسو خوبصورتا جازب نظر چه سلی وی ما و تکتے او دا غشو دا ویشتو زبردست مهارت لری او شاعر شیر و شاعری که دیر خشتا مزیدارا استاسو نا مدینه که مور سر پروت تے مور سر بای که پلار سر بای تاسو شرمی گئی نا دوڑے ویلا نشوی ورکولی دا قریشو یو بہادر الگ پا مدینه کی اسی گی مور سر مور سر خصوک نوسی تر سر با اسی گی بل سر به اوسیږي خو خپل قوم سره به اوسیږي دا لک ولې ضایع کوې. مطلب د دې هاشم رورو مطلب چې دا خبرې واورېدې هغه بس تونه مه ملامته کوه بس دقه دې لاړه خپل واره راولم لال مدینې منورې ته او مدینه منوره کې دا خپل لور هاشم خاندان داغون کو او هغې ته وایي چې مونږ ته خلکو پیغور راکړه دا خو ټیک ده چې مورې دلته ده خو دا لک خو زمونږ رواره دی دا خو د هاشم زوی دی نصب کو پلار پسی دی میرا بانیو که دا لکرا لرا که اغیی تم خلقو اوی مورتا ولا خلقو اوی چه تخفکی گما تانا دا بچی بزایشی او دے الک کی کمالات دی کمالات دو خیار دے قابل دے خشتا دے صحت نروغ دے غشوشتو کی مہارت لری دے تر لے ورکا چی بوئی دی ابدان سر پا اوخ سور کو مکی مکرمی تیرا وست چی سنگی را وستا نو خلقو اوی وی متولی برائی را وستے دے چاہتا خو پتہ نہ لگی دے چی دا غالک دے نو دے شیبتا عبد المطلب دا مطلب مرائے پدی نم دے بشور شو عبد المطلب مطلب اترو دا مطلب مرائے
اغه خپل نوم شیبه د خلق ویر شو او په عبد المطلب باندې مشهور شو. الله ول سر عزت ورکا ور د حضور پاک د پیدائش د مخ کې د عزت تا ګورا د هاشم عزت تا ګورا دنیا کې مشهور او د عبد المطلب یتیم عزت تا ګور یتیم او یتیم بلاره مړه ده د عزت تا ګورا خوب یې ولید مکه کې وبډې رضیات نه آیا به یو سو کویان پکیو هغه کې مالګی جنې وبې خلکو به خوده مالګی وې ته استلې او هغه وبې استعمالولې نور وبې پکې نه وې ته زمزم کوی بند شوی مکمل بند دا یو لوی او د واقعې د ما بل ځای کې کړی دا جرهم قبیله کې اتلا جګړه پکې وشوه زمزم یې بالکل بند کړ د خوب ولید چا ورته ویل تک زمزم کوی دی هغه کولاوکا کم زیری په خوب کې وته زیو خو خیر اقې سو دله پورا دته نکوم ما مخکې کلیم دا د ځان سره کوداله راواغښتا سسکور او سامان او دا ځای کنه خلکو دا پاگل دی لیونی دی دلته کوی کم دی شال ځمکه کنه او دا خو غرینه غرینه علاقه ده دلته کوی خو په سلګونو سوونو ګزونو کې مبنشتا دا څه کې هغه وی بس ما ته خوب یو ځل نه دوه ځله نه څو ځله خوب مې ولیده از یې کناو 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 یو کاڼی په کې لګوته خو چې کاڼی څنګه او لاندې نه ته اوبه را خوټ کېدل شروع شو اوبه را پیدا شو د زمزم چینه هغه غیبه هغه خوده بس خلکو فیصله وکړه ویره د اختیار بده دی او د دې سره سره د بیت الله مجاوری او د بیت الله خدمت دم د تو سپارل شو او د دې سره د حاجانو خدمت هم تو سپارل شو په مکه کې زلند دستور شو زلند دستور زامن ولا خدای ورکول شو ورو کړل نو د یو منح تا وکړه وی الله کمال دې لس بچی را کړل نو یو بچی بستا په نوم الالو ذبح کوم با دا یو رواج لس زامن ولا خدای ورکړل د مختلفو خزونه چې لس زامن یې کله پیدا شو د دې کې اوس یو الالو نو چا به دا دی علال کو دا خلکو به خدای او دې کې سو کوم نو قران دازی یو کړه نو قران دازی په کې دا عبد الله په سر روخد د نبی علیہ السلام دا والد محترم نو دیم خشته دیم خپل او دې دا پلار دا مور نه یو وو انور ولا دا مور نه بسو دو سو بدریو دی یو نو خوین دی رالی او په خپل کې پلار ته په لغړې دو شوي اے بابا دا موږ دا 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 ضرور زفه کوا بل حلال کا خلق او ته عبد المطلب دا سیو کا چې دا الګ زمونږ هم نه لکېږي او چې قرب اچول د عبد الله په سر برا وتا دې زمونږ هم نه لکېږي د په دې یو حلال کا وینه دا سه خونه کوم یو او خیاو طرف تک عبد الله بل خوا کا بیا د عبد الله په سر ورو وتا بیا دو خان کل بیا په قرب والا پچا بیا د عبد الله په سر ورو وتا یو زیاته لس شو خان بیا چې پچواله بیا د عبد الله په سر وروتا بیا وخان شلقل بیا چې پچواله بیا د عبد الله په سر وروتا لس لس بیا جاتو خان سلو تور رسیدل چې سلو تور رسیدل نو یو قاصلو خان بل خو عبد الله نو چې پچواله په سلو خان او خطا اغه سلو خان لال کل عبد الله خدای بچک نو یو مقام کې نبی رسول سلام ولار دی نو یو بانډیسی سړیو اغه پیغمبر علیه السلام لاواز ورکو وی ابن الذبیحین اے د دوو اغه کسانو بچیا چې غوی د خدای په نوم د علالې دو قربانی شوی ده ستا پلاران اغه دی چې د خدای په نوم د غی د علالې دو منخته شوی ده نو حضور پاک ډیر زیات مسکه شو او په دې خبره ډیر زیات خوشاله شو وی واقعي دا خبره ټیک ده د اغه دوو بچی یما یو نیکه می حضرت اسماعیل علیه السلام اغم ابراهیم علیہ السلام منخ تکڑے وچے دے بیلالوم نو خدے بچ کھو دا آغا پا دے دا جنت گڑا لال شو او بل پلار میں عبداللہ چی دا ما نیکا منخ تکڑے وا او قرآن دا پسر را خطلے وا خدے بچ کھو او سلو خان دا آغا پسر کے لال شو نو واقعی دا اغی دو قصو بچے یم چی دا خدے پنن دا غی دا علالولو نظر و منخ تشوی دا پا دی بفخر کھو نبی علیہ السلام اغی عبداللہ پلار تیریگی یو جنه وا یو بدکارا بدکارا خو نو خیر خدا عبد الله ولید نو د ته وی او درګ عبد الله می دا سو کچ ما سره وادو ک نکاره سره وکا هغه د وته وی چې د نکاح خو دا طریقه نه هغه وز خپل رشتہ دارانو سره پلار سره ورو سره سلا وکو وی خچ نکاح نه ک نو بیا ما سره رانی زیشا هغه وی د شریف قوم صلی زنا کار نه کوي
او دا حقیقت ته نه عبد المطلب نه عبد الله نه هاشم دوی بدکارین خدای ساتلی دي. د شریف قوم سړی پردې لور خورتا د خپل لور خور په نظر ګوري ښا خپکه ګما دې ته لا چې لاړو د بی بی امینه رضی الله تعالی عنها سره اداغ د نکاح شوا. نکاح شوا دا به قانونو چې سړی به د ښځې سره نکاح شو د جاهلیت رواجو نو څو شپې به د ښځې په کور کې دا خواښې کړه دیرو بیا به راتلل خپل کور ته نو دې به سره سوړه دې دیره شو نو چې واپس راته نو هغه جینۍ ورته په لاره کې ولاړه وه د عبدالله ته. او عبدالله د اولس و اتلسو کالو هلک دی ښشترې ښکلې دی جینۍ ورته ولاړه وه. نو عبدالله ورته وی ګوره تا ته ما نه وایي چې ما ته مه ودرېږه د نکاح خبرې را سره مه کوه او د بدعملۍ خبرې را سره مه کوه. هغه جینۍ ورته څه وایي وی عبدالله اوس مې نه یې په کار زه خپل کار کوه. دی ورته ودرېد وی له دې خبرې څه مطلب وی ته چې وختي په دې لاره تلې نو چې ستا په تندي کې ما کومه رڼا لیدله اده نامېنې راښکلې دغه رڼا در کې اوس نشته. د سیرت علماو لیکلی چې دا جینۍ کاهنه وه دا پوهېده. بیا د عبدالله په یو تجارتي سفر کې شام ته روان شو او مدینه منوره کې وفات شو. او سیبا بی بی آمنه دا آغا دا امید کې پاتې شوی وه نو د خاوند د وفات نه پس یعنی د عبدالله د وفات نه پس رب العالمین بی بی آمنه لا محمد مصطفی ورکو صلی الله علیه وسلم. بی بی آمنه وی دا کمو خذو چې دا حمل په وخت کې په ګیله ماشومی کم تکلیفی وی قسم دی کم آغا تکلیف محسوس آو. او دا پیدایش په وخت کې اتفاق دا چې زمونږ په کور کې تیل نو دیوه نه وه لیکن د پیدایش سره چې ما کمرانه ولیدله چې دنیا ورته روښانه شوه دې میاشت کې دې ربیع الاول کې د دواړو جهانو مبارک سردار دنیا ته تشریف راوړلې. مشهور خو دولسم د ربیع الاول دی چې په دولسم تاریخ دنیا ته تشریف راوړلې دی. او علماو چې کوم تحقیق کړی دی څوک اتم یادی څوک نهم یادی و راجح داده مولانا ادریس کاندهلوی رحمت الله علیه پسیرت المصطفی کې نهم تاریخ لیکلی دی. مې زما معلومات کوم چې مې د شش به خطرې دا خدا ته په صحیح معلومات ماته و نشو تا و بجا ته پته شته چې سپه شپه خطرې دا خالی پرد یا کم ربیع الاول ها نو کله خالی پرد باندې یا کم ربیع الاول نو سوال اتم دی نو د اتوار پرد نهم ربیع الاول لازم بچریان داسې وینو ما معلومات واغتل خو صحیح ما معلومات ما ته چاره نکلی شو. دې میاشتې نه هم تاریخ باندې بنابر قول راجحه رسول الله مبارک دنیا ته تشریف راوړه. شیبا د هغې نه پس ماشوموالې څه خپلې مور سره تیر کړل او سې بی بی آمنې سره تیر کړل را بی بی حلیمې سره په طائف کې په بنو سعد کې تیر کړل. دا هغې نه پس په مکه مکرمه کې په ډېر ښایسته نوم به یادېده خلکو ورته امین وي امانتګر خلکو به ورته صادق وي رشتونې به ورته وي او نوجوانی یې ډېره د عزت او د احترام تېره کړه. ځوانۍ کې به خلکو قدر کو عزت او احترام به کو او په څلوېښتم کال ورته خدای پاک نبوت او پیغمبري ورکړه. زما رونو ما راته مخکې وي چې د پیغمبر مبارک د پیغمبرۍ چاله خدای پیغمبری ورکی اغه چاله الله پیغمبری ورکی. الله یعلم حيث يجعل رسالته یو زمیدار اغه ځکه تخم کری چې د تپته کې د ازمکه د تخم زرغونی او خدای زمیدار تپته ولګیدل چې په ازمکه کې د تخم ورزوم تا تخم را نه خوري دا را نه ختمی نو زمیدار بیا تخم په اغه ازمکه نه ضایع کوي. زمکه خشتی خوگی او دی و تخبر برم کی ویلی راوالی ولا نورم ولا ورکی او خیمه دیدار کی اوارم کی اغه نه پس پکې تخم کری چې تخم پکې را زرغون شي. یو زمیدار د تخم د پاره په زمکه دا مهنت کوي صد خیال دی د پیغمبر تخم چې رب العالمین په یو انسان کې غورځي نو اغه انسان به څنګه انسان وي او دا سی وی چې اغه تخم غیب نه کی ا تخم راوټو کوي. حضور پاک له خدای پاک الله یعلم حيث يجعل رسالته الله پدې پویږي اغزه الله ته معلوم دي چې کوم ځای کې د پیغمبرې تخم اچي د پیغمبرې بوټي کوم ځای کې نال کوي اغزه رب العالمین ته معلوم دي.
نو الله پا او بیا دا کما پیغمبری وا عام پیغمبری نوا دا اغا نبوتو که دا طولو پیغمبران و سردار والا نبوت امام الانبیاء والمرسلین دا پیغمبری با اغا چاہتا ملاوی گی که دے با دا طولو پیغمبران و دا رسولان و سردار بای دا نبوت با اغا چاہتا ملاوی گی چه قیامت پرد نبی علیہ السلام فرمائی الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامت طول پیغمبران آدم علیہ السلام نوال ترد عیسیٰ علیہ السلام پوری وی دا طول با دا قیامت پرد زما دا جنڈی لاندی ولار بای من غیر فخر یا ولا فخرا لگوری وی کبر نکم خدا یو حقیقت در تویم طول بر انا سید ولد آدم من غیر فخر دا طول بنی آدم سردار زیما وی چه خلق ستلی شی او خلق دا سفارشنا انکارو کی وی دا قیامت برد دا اللہ پا دربار کی مقام محمود کی بیاد دا شفاعت بکو او یواز د خپل امتنا د ټول انسانیت د ټول پیریانو انسانانو د حساب کتاب د پاره په بیا زو درېګم په میدان کې چې خلق مایوس شي نو زبا غزا کې ولال نبی علیہ السلام فرمایي چې خلق د سفارش نه انکار وکي وی زبا هغه وخت شفیعم او سفارش وکوم او چې په خلکو کم وخت کې هیبت راشي نو هغه وخت به الله تعالی او زبا د مخلوق سفارش وکوم داسې ذات او داسې پیغمبر پیغمبری اللہ اغا ذات لور کئی نبی علیہ السلام فرمائی ویده دا آدم علیہ السلام نا واخلا دا بنو حاشم پوری پش در پش زمان انتخاب اللہ کرده دی پش در پش لکه یو سریبی پا کجورو که یو کجور اعلا گوری نو لگا لگا لرکی نو یو شل پا کی زان لکی اغا شل بیا لٹی لس پا کی زان لکی اغا لس لٹی پینزه پا کی زان لکی اغا پینزه لٹی دری پا کی جدا کی اغا دری لٹی دو پا کی جدا کی اغا دو لٹی نو یو پا کی جدا کی وی پا دغا طریقہ رب العالمین دا آدم علیہ السلام پا اولاد کی زمان انتخاب کلم نبوت تا پارا انا خاتم النبیین دا طول پیغمبران و اخیر پیغمبر باس او زما امت دا طول امتون و اخیر امت نه زما دا امت نه پس بل امت براشی نه ما نه پس بل پیغمبر راشی دی میاش که رب العالمین اغا خول پیغمبر پیدا که دا سیرت مقصد سشو اس بنا نبی علیہ السلام سر بینا پیدا شی محبت پا پیدا شی نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دری صفتون چی چاکی وی دری وجد حلاوة الايمان دا ايمان پا خوان با پیشی دا ايمان خوگ والی دا تبا دا عبادتون خواگه لگی خواگه رن بیسره ان یکون الله و رسوله احب الیه مما سواهما الله و رسول بدا دا طول ارچانا زیاد محبوب کاری واقعی دا طول انا زیاد منا پا مخلوق که اللہ سرفک دا طول انا زیاد منا مخلوق لچا سرفک کار دا اللہ سرفک لکه دا من جن اللہ را کرده زمون مال الله را کړی دی روغ صحت الله را کړی دی مونږ له بچی الله را کړی دی مونږ له خپل شکل سترګې پوزا الله را کړی دی مونږ له انسانیت الله را کړی دی مونږ له مسلمانۍ الله را کړی دی مونږ له قرآن الله را کړی دی او مونږ یې خپل مدیدار په خشته شکل احسن تقویم کې الله پیدا کړی یو نو چې دونه احسانات مونږ سره الله کړی دی قسم دې که مونږ د خدای دی یو پوټینی مونږ ته مونږ ورته پوټینی وایو ځکه د خدای نعمتونه څه غټ څه واړو نو د خدای هر نعمت لوی عظیم نعمت دی د یو ورکوټي نعمت شکریه مونږ نشو ادا کولی قطر نشو ادا کولی ورکوټي نعمت خو څه کې معمولي سترګه خو نعمت دی خو د سترګې کې د لږ معمولي دل پیدا شو معمولي تکلیف هو څومره پیسې په ډاکټرانو لګې په وخت کې د معمولي تکلیف پیدا شو څومره پیسې په داروګانو لګې نو که غون وخت دې خراب شو غون سترګه دې خراب شو څومره پیسې به پې ورکې گرده دی خراب شو درو دی خراب شو اینا دی خراب شو سمر کرون روپے پی بیا مونگ لگا با تا دا خدای نعمتو ندی نو چه دمرا اللہ مونگ سر احسانات کردی دی دا غیب پا مقابلہ کی با مونگ دا خپل رب سر مینا محبت بسایتو دا دا حضرت ابراہیم علیہ السلام یو مثال دل در کو حضرت ابراہیم علیہ السلام یو دل گرد چیلے سرولی یو خشتا علکو مزیدار کلے خوبصورتا خوشوازا غالق راغے او دا اللہ صفت شورو کو بڑی خشتا وادی دا اللہ صفت شورو کا سبحان ذی الملک والملکوت دا دی بادشاہ دا غی بادشاہ دا طول مالک ذات لا زب سب تسبیح ویم دا رائب نپاک سبحان ذی العزت والعزمت والحیبت والقدرت والکبریائی والجبروت دا اللہ صفت شورو کا دا اللہ صفت شورو کا نسیبہ ابراہیم علیہ السلام لے خون ورکا نور نزدیش
چې سړی مسلمان مسلمان یې کنه دله بخوان ورکړي ورنږدې شو برخورداره زما د الله صفت خو دې ډېر مزیدار خشته ونه کړه یو ځل بیا راته نه وی بابا او بکم درتا خو څه به راکې ویدانی مې ګړې چیلی ستا شو ده ما د الله د نوم نه قربان یو د الله ته وکړه او ته بیا خشته اواز سره لګیا دی سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزة والعظمة بیا ورته ابراهیم علیہ السلام وی بچے یو دل بیا وایا بابا گڑ چلے خود ام راتاو بخلے نور برا لسرا کے وی دا گڑ چلے و سرولم غالی کنا سپون کے بادشم خو ما تا زمان دا اللہ سپت یو دل بیا پا دیخ کلے وادو دیتا مینا وای منگم خود سر مینا کرو سب مینا منگا اکلا رشتیا وای حل تبانگ وی لکے گی او دل تتا تا موبیل باندے رنگ راشی حل تاغی رنگ پسی منڈے وی دا سیدہ کرنے دا خدای سره مینه نه خو الله نوم واغشتلی شو الله اکبر دا خدای عظمت بیانیږي دا خدای لویی الله ډېر لوی دی اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله دا پیغمبر نوم تاسو اوس به پته ولګی چې ستا اشنا سره مینه ده او که خدای رسول سره دی مینه ده نو که تا موبایل وخت کې فورا بند کړ یا غسلی دے جواب ورکا جب میرا بانیو کا بانگ بھی دیکھے گی روز تو ماں سارا خبر ہوکا نو بیا با دیمین دا خدای دا نوم سرائی اکنا اگا خب مرگر خب پکی گی جی اس اگا با خبش اگا خبر ضروری دا جی ضروری خبر دا نو پتاو لگی دا چی خبر ضروری و خدای و رسول ضروری نو کنا التا اقامت شروع شی دلتا تلاوت شروع شی پا ماندکی اقامت شروع شی تالا رنگ راشی ذرا اغل تلال شی ایسو نمونگ سادگانیو سبرا سادگان تکبیر تحریم فوت شو تکبیر تحریم سمر الوی ثواب لری افوت شو دا اللہ دا نوم بے احترامی دے اکلا عزت تے والا انکا التلال مرگری سر دے خبر شورو اکلے دلت امام سے تلاوت شورو کو تلاوت دا خدے کلام دے اگر دا خدے خبر پاتے شوے مرگری ضروری دے قسم پا خدے مرگری سکے کہ دا دنیا طول مخلوق یو زیکا دا خدے دا نوم مقابلہ پا عظمت کی پا عزت کی نشی کولے او خیار سلی اغی تاوی مرگری با نخپا کم خیر دی بد اخلاقی با نکم بای جان خپا نشی ماندنا پس بزر در تیلیفونو کم اقامت شروع شو بای جان چی خپا نشی بانگی شروع کم زبر تا خیر دی تیلیفونو کم بانگی شروع کم دا بانگ جواب ورکا اقامت جواب ورکا مانزه کی شریک شا اللہ مخیر مخلوق رستو دے چی کلا فارغ شی خص سنتو کا او دا مانزه پس پل خط تسبیحات او آیت الکرسی دی او آیا اگه نا پس زان لشو پا موبیل چی بیاسا پا خی کوا پل اندازو پی جن انداز اللہ دا ارچان مخیر اللہ دا خدے ذات تے اللہ دا پلار نو دا رور نو دا خز نو دا بچو نا زیاد محبوب دا قرنگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابراہیم علیہ السلام دا شخصیت تے اغالق ورطوی بابا گڑے چلے دے مبارک نمیری پکار ز انسان نیم دا اللہ فرشتے ما زیراو لے گلم کہ دما دا خلیل اگورا کہ دا پڑھا کہ دما سو نمی نپرتا دا سو نمحبت پروت تے دا کتا سرم دی دا اغی موبیل والا پڑھا کی وروا چای چی شابا اکا و ترنگا رونو کیا چول سوک کئی اللہ اللہ و تعالی کی واچی چو کریں گا ز گورم دا بندہ کہ دے زمان نم تقوی گی دی کستا داریں گو چھتا ہی اخو پیغمبر انو فرشتے و سر خبر کولے من خو امتیان یو بندگان یو نو من سر پرشتے خبری نکے نو چتوے اگر سر دے خبر شروع کرے اللہ بخپلو فرشتو تسوی اخو اخو بندہ بندہ زدی پریخو دا ما بندہ زدی سر سکو ما اے بندہ ما دا سر اصد کردی دی سون اخکول شکل و روخ سے حت میں در کردی دی بچی دی در کردی نو زدی پریخو مواشنا سر دی خبر شروع کلی زمان اقامت تی پریخو دا مانم واشنا سر دی خبر شروع کلی یو خدا پلار روانا و بچی و سر غیق کے ماشوم بچے چی ماشوم بچے دی و سر غیق کے پا دا زنگل کی روانا دا یو شرمخ پی یو حیبت سر چغوالا چه چغه سنگه او والا دا غریب او یاری دا بچه تلانده پریوتا منده شرمخ راغی او خلک اغا ارنی ولید اماشومو منده اکلی شرمخو تختاو دی چغه اکلی اللہ تا
یا الله دا تکلیف وقت کی خوب من ما دا تا بار بار ہوئی چاہتا چگا وو اللہ تا چگا یا اللہ مصیبت کی راش اللہ تا چگا وو قسم دے اللہ با دے پکاری گی بس دو دن پکاری گی موائی مبنا اللہ خپا دے پیسہ لالا تاوانا مکنن نگوری پا دے اللہ نخپا کی گی پیسے خوب رازی موزی بم پیسے کم والے دا خدا خبگان ندے دا خدا خبگان پا دے رازی چی مگنی کیوں نکو اللہ پدی خپکی کی چمن گنا کو اللہ پدی خبر خپکی کی چمن خدا تا خدا دین تشا کو جیسے کم شو اللہ خپد نہ نہ پدی نہ خپکی زما کا کم شو پدی خپد نہ پدی نہ خپکی گی موٹر سائیکل جنگیت پدی خپد نہ نہ پدی نہ خپکی گی پس خپکی گی چمن گنا کو پس خوشالی گی کہ دا گنا نہ زانو ساتو پس خپکی گی چمن نیکی نہ کو پس خوشالی گی چمن نیکی کو پدی اللہ خوشالی گی صاحب من دیکھے اللہ تا چگے کلے یا خدا یا زمان مخ کے با زمان بچے شرمخ چیر پار کئی سو کم یو شاہ سوار راغی پا یو اساروی باندے اس باندے او پا دی زمری باندے یو حیبت ناکا چگو والا او چی سنگے پی چگو والا زمری معشوم او غردان او تختے دا شرمخ لان اگر سلی اگر معشوم رو چت کو دی خدر رو لو آن ترو ریا خور دا معشوم دے والا او خضب سونا خوشالا ہتا سو کے خدای را سرا خوکا دا زمری دا خلی دا دینوالای رو گستا و مالا دی راکلا سو کے تا وید دا اللہ فرشتے ما انسان نیم اوم اسمان نرالم کتاوی اللہ نزلتا و ما عرض سرا خواکی اوم اسمان نمپورتا و ما اللہ وی یو کس زما دا دا غی بندگی مدد للال شے دل رو رسیدو مدد لرو رسیدو او دا ولی دل رالما دا زکا چی اللہ وی چی دے بندگے یو زل دوڑے خوڑا نوڑے اوچے تکڑے و خلے تے اوڑے و او دے کی او سوال گری حوازو کو خیر روڑے دا خدے پنم دا اللہ نم خیر روڑے دا خدے پنم دے خزی وی لما دا اللہ نمی مطا واقشتا بل سا خوشتانا اللہ دا یو نوڑے دا نو خلی نے و پس رویستا و سوال گری لے ورکلا زما د نوم احترام کړی دی او خلین انوړی است د سوالګری لی ور کړی دا نن بدل خلاصوم د شرمخ د خلین انوړی او باسم ولی واپس ورکو الله د خپل نوم عزت نه پریدی نه پریدی نه پریدی بدل نه پریدی دنیا کې مور کوي اخرت کې مور کوي الله ما ته وای بدل ورکوا نو په خپل بسنګ الله بدل پریدی او خو بدل ور کوي دا اللہ دنو میں احترام اللہ سرمینا دا خو اول نمبر شیش چی من با خدا سرمینا کرو من خدا سرمینا و نکلا اللہ سرمینا بکو او دویم نمبر مینا ما مچا سرکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا سیرت مقصدم دا دے دا حضور پاک سرمینا سرا ادارہ تابیداریو اچی پا کم شیخ پکیگو اگر نظام ساتو اچھا کپا کم شیط خوش آلی گی چھے غیطا سینہ اور مخ کے بس تا دا پیغمبر علیہ السلام مین محبت تے کہ او صلی بار بار وی جدا ما دا نبی علیہ السلام مین دا محبت تے مین دا محبت تے و دا مارونو تابیداری دا نبی علیہ السلام نکی دا غا سنتو تا دا عزت پا نظر نگوری دا غا کردار تا دا عزت پا نظر نگوری رشتیا ہوا ہے دا صلی پا دیمینہ کی رشتیوں نے لیکن دا رخ جن دے دلو جن دے لیلا و مجنون مجنون نم قیس و قیس دا مجنون نم قیس و قیس لیلا تک کتو روا خدا و سر اللہ گولے ان تیشق ان نو دے براتا نو دا دی لیلا دا کسو دا دیوالو نو بیخ کلو دا بیچا پول مینہ دیتا وی زمان جمعات بدی شی دا خدای کور دا سنگا مینه شو خدای سر زمان علم بدی شی دا سنگا مینه دا دا علم خطا تا دا خدای و دا رسول خبره کئی زمان حافظ بدی شی دا سنگ ستا دا خدای سر مینه دا دا زمان که خدای قرآن پروت تے نناوی دی دا چل کئی دا چل کئی نو کئی بستا و سر سدی خدای پیشا و دی پیشا تا تا غصم الار خی کرد تا تا قرآن و ری کرد تا ته دین خی کن تا ته قرآن خی کن تا ته خدا پیغمبر سنت خی کن دا خدا خدای سره کم نه نمینه شو اس پی بخ کولول دلاله ده کوسی
لقد امر على الديار ديار ليلى اذا ليلى فكسو تيري دما وقبلوا ذا الجدار وذا الجدار نكلب مدا ديوال خلا وكلب مدا خلا ديوالنا وما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن الديار ويبلي كسو ديوالنا عاشق نيما دير على لنا شلولي ولا لا اغا ديوالنا كدن نجي سوغناس يا غشلولي ديتا من محبت وي سيب من مجنون راغي او دا لیلا دا کلی تا مخامخ پا زنگل که که ناستا چه زکر دا لیلا چه تا بار رووتا و چه تا سادر پلاو می ولولی دا ولی کنور سنی دا کلی خوب ولوی نما او دا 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 سی جیب می نوا ار وقت پا پدی غم اختاو نو پلار بوتا بیت الله شریف تا وی ترازه بچه طول رز جالی چغی منده ترلی دا دنیا کار دن روڑه او بنشتا پا گسو که ترازه بیت الله تے بوتو نو دا بیت الله پا غلاف کے وردن نکو وی بچے زیو سوال کوم تبا پی آمین وے خبا بابا وایا وی شابا وایا اللہم ارحنی من لیلا وحبها خدایا ما دا لیلا و دا غد منی نو ساتے اللہ دا لیلا و دا غد منی نمی دمکا دیسے وی اللہم من علی بلیلا وحبها خدایا دا لیلا و دا غد منی احسان را باندے وکا خبر اخوالا اوڑی شوا پلار پی ال ترا کے خود بشیر جان خدا دے خکا پی شروع ہے وکلا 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 آخر جی بشیر جان کی دالو بنیشتا پتہ ام نلگی خوب منتخص علی اخکاری را کے خود بیت اللہ تا خود بے خوب آسا کم زین در پیادہ میرا وستے کی تا بدل تا سوالو کی جد آغی بلانا دے خود خلاص کی او تو ال تا دل دا سوالونا کیا چھے خدای نور امینہ زیادہ کا خدای احسان را باندے ہوکا پا دیم چا امینہ نور زیادہ شی نو پلار پیرا کی خو دے نو دے او دو شیر ہوئے یا رب لا تسلبنی حبها ابدا یا رب لا تسلبنی حبها ابدا یرحم اللہ عبدا قال آمینا خدایا کہ دب لیلا مینہ مانا چت لرنکے یا خدایا چتے مینہ لرنکے و یا خدایا زما پدے امین جی سوک پدے دوا جی سوک امین وی خدایا پاغم رحمو کے مطلب ہے دو چی بابا زما پدے دوا امین وی چی خدایا باندے رحمو کی پتا با خدایا رحمو کی زما دا مظلوم پدے امین پدوا امین وی لیوانی نو آل تا دیرہ شو چی دیرہ شو چتے یو مجازی سالے ہاں لیلا تا چاوی چا پاگل کو آگا دیتا پا زنگل کی دیرہ دی ملے ونے وی خا وی دا یو جام پیولے وی اسے دی خوری سے اس کے یہ سب نشتا وی دا والے اسے اگا وین دلالو جام پیولے ورکل دا کم زیو وی دا لیلا را کری دی او زوی مچے سمر چور لکونا بے وطا ویلی سونا گڑا بے وطا کری وی سیوچی سپی والا خکولی او دیوال والا خکولی نو کم پیچی دا لیلا پلاس لشلی شوی دے با سونا داغ خواخو سونا با وطا غریب خوشا لشوی خو سونا پا گوٹ گوٹ بے سکلی چتا یو ظالم پا پیچی ولی دل راغ دے خواور تا که ناستا چی خبر خدا پیو دا ورخیونی و ورخ دے خوا که ناستا سال چی وین دی پیولل دا بل اے زاش مجنونے ما پیروڑا دا لیلا دا کور اگا ویندے بچے اگا بل خلر ناس تدا نزدے دے دوارا شیقائن دلے ورکاو پی با دے بل سکرا خوار دا غصے پاتش دے دا پیووال ٹول سورا دے پس لیلا اگا ویندے تا وی وی سنگا اگا مجنون لے پیوڑے وی آو سے اولم والا یرا بلا پیو سکل نن پی موڑا نن دا جام تشیو سا ورطاوی چے لیلا دا غواری مچه دا چاچ پیس کری و مجازی اغلی جامعی اوڑا وی دا جا وی پی را اوڑا پی تا خودن تش جام را اوڑا وی نن لیلا وی نغوالی پدا پیو که پدا جام که او دی لرشا وی نا خیطا ماندی و تا لاس راخ که دا بچانگی اوگی دا اوگی پی را اوڑا پی را اوڑا پی اور دا بیاوی لیلا وی نغوالی لرشا وی وی نسی که پی را اوڑا شبا نا وقتا چو گئی ما لیلا وی نگواری وی وی نوالا پاگل آقا شاہ تا ناستے داشنا می پیو والا دی پیرونا چه غلی جام یولا که نا
پیخو ٹول دیہ ظالم والی اٹھول سوچ تو روزے کو خیٹا دے ڈاکا کھڑے ہو اگر خوالوں بے او جام سکلے بیا خدا کسے پاتے دے تے اگر سنگا جام لال بیو سنگا لیلا جام خودے راولو او وینا گواری دا یو یو اندام نے والا وینا ہوئستا کہ دا یہ مخی پکاری ہو درے گا دا یہ خی مخی ہو رے گا دینا دا یہ لاسی دینا ہو باسم دا یہ خپی بینا پکاری کی دینا ورلو باسم نو اگر دا وینا مجنون او دا چکم ورخ کے پروتو دا کم یو مجنونو دا دا پیو مجنون نو من طول دا پیو مجنونانیو مغایو خدایا یا خدایا لیلۃ القدر شپخو قدرات او خولا نو چې لیلۃ القدر شپینو دروازه نم سوچونه کړی چې سو من سر در بغوالم او سو من سپین در بغوالم او سو نه کارخانه بغوالم او سو شلمیخه بغوالم او سو سو چیلیو گڑی بغوالم په دقه سوچ کې پراته یو مون سره ډیر خلک په ټلیفون رابطه کوي څو د مسلو ته پوښتنه کوي قسم دی دیر خلق دا تپوس کئی مگنا دا قرآن شریف دا سورت او سدا پارا یعنی جی دا سے دم راتا و خایا دیر حالت میں خراب دے ٹھیک تھا بدا ندا دا تپوس خبر یعنی جی دا سے یو سورت راتا و خایا دکان میں نہ چلے گی یعنی جی دا سے سورت راتا و خایا کارخانہ پٹا پولا لڑا یعنی جی زمکالم او بس سمین خوری دای صورت راتا و خواه دا چا مونوی چه داسی صورت راتا و خواه چه قبر می خشته شی داسی صورت راتا و خواه چه قیامت پرد ده حضور پاک خواه که ادرهگم داسی صورت راتا و خواه چه جنت تا پیزر لارشم توله قیسی بالفروانه دی زمارونو حقیقی عشقا خدای نگوارو خدای چه بانه سگواره نوار کن پیغمبر مبارک صفت کوم او دامیم که دو عاشق ام عاشق ام عاشق عاشق خوچه رسول اللہ مبارک سقوالی اغا نور کوم دا دا پیو مجنون دا دا وین مجنون نا اغا پنجابی و پنجابی نو چاواتوی چلکا روجه وی روج پتان جانے روجه جانے بختن پیش و روجه پیش نو بیا و تچاوی چه لکا رو دغاو کدا منزو من نکه اه وی دا جمی سار شورو با پیو کم خود دا جمی اغا دا سار و دا ماس خوطن با دیر الپلار کئی او دا اولی اغا دا ماس بخین برا الپلار کئی نبی منز کو نبی روجه نیولا او چه کلا برو جماعتی شو پی کولی و کباب پونو پرلت باو دا مخ کی والی یا ظالم ان منز که ان روجه نیسی او رو جماعتی تلی دا مخ کی نا پرلت پی کولو تا غزولی وی دومره کافر خوم نن چې روجه ما ته دیم نکوم کافر خوم نیم من اغلقان یو خفا که گیم اول زان گور یادوم خواه بیا پا کتازو یادوم یو نوکرو ده یو خان ها نوکر بسینار وقت دبولا خو چه خان بسین ده غطاو خطا بلستن تنو نوکر بطه مخ که کت تخطا لیو چه خان بابا با دخپونا کمبل لاتاو کرو نو دو با دخپونا سکے سر نبیم راتاو کرو اخوی چه دامی نیک دیو کزی نیکی ما دخو می پلار دی یو دل بارانو نو خان بابا دی نوکر تو یه لکا وی تلو من دیخ ظالما زمان مخ کی برستن تاو خطی یس پیر سبرو کنوی تا پا ما سو دی وقت ساس آجت شتا سکار دیشتا خوب تم نپری دی او وی کار میشتا وی سکار دی وی بارو گور چه باران شتا کنشتا اے بابا ستو پا باران سکے دا چت لاندے پروتے منگو دا گرم بلستے جنہا ولی پاس ہے ننوی مالا ورشلا شابو گر جی باران شتاو کنشتا رے ایسے با بلستنم دا خود ایتاو گورو چت باران شتا نشتا ستا ورسل سکار دے وی نخام خواب گورے وی خشتا وی پانسی دے وشتا وی پیشو رالا بلستن تا میراو خطا می پلاسو لمدوا اگر خوی چه خوان خوانه که سالی خوی پان نسو کنه وی خدا دا چو که دا بیجلی خوم لکا ای خان بابا پا بیجلی تسکه وی مالا پرانا که خوب نرازی وی سترگی پتے کا بخواه چه مون ما شمانو کنه والو نمون سر وزی مشارانو توقی کولی را دا بیجلی امڑی که مون سترگی پتے کلی واقعی چه سترگی پتے که بیجلی امڑی شوی کن تا لخو پا نظر سن نرازی بیا بیا بیجلی بالی که مون سترگی و غالو لی مون وی گنی بیجلی مون بدا خیالو چه گنی دا بطن مون سترگو که لگه دلی دا چستر کی پٹی کی تیار جو چستر کی کولاو کو نرانا شی نہ پوی دو ماچو مانو او تو تے پر رانا سکے خوب نہ دردی نا وستر کی پٹی کر اللہ کدا تے ہم چے پاس دا بی دے ہملا کا خوب نہ راضی وی خدا سے او کچے برستن دا سر نہ تو کو بس تیار شو کن
وی خدا دا سوکا چی دروازه خو بنده که کن دا دو کارا دیو نکلل دا دروازه خو بنده که اگه وطوی سیب دا دو دا لماو کل دا درین پکی تو که کن من اقل اتانی بس من نبخده دا قیامت پر استپوس کی اطیع الله و اطیع الرسول من یطیع الله و رسوله سنگه دی اللہ و دا رسول تابیداری چه چه اکلا من دا اللہ و دا رسول تابیداری پریخن من دا خلی عاشقان یو اغا عاشقان چه اغا پای والا مجنون بین والا مجنون نیو من نو دا اللہ او دا رسول منا لن بی صفت داشو من کان اللہ و رسوله احب الیه مما سواهما یو داری چه اللہ و رسول دتا دا مطول ما سوا نگرانی محبوبی یو دا صفت دو صفتون نورم دی انشاءاللہ که خدای پاک جن راکل ابرتا که خیر انشاءاللہ تا چه بل جمعہ کی بیان کم دو که رب العالمین دی منکی دا ایمان خواگد اللہ منترا نصیب کی اللہ من دا اخفل ذات و دا اخفل حبیب تابعدار جوڑ کے اللہ کا سوک مریضان دیتا والا شفا ور کے اللہ کا سوک قرض داران قرضون اخلاص کے اللہ من دا دنیا و دا آخر دا فتنو دا فتون پا امن و امان کے اس ساتے دا من دا محلے یا زنانا وفات شوی دا پرون دا دی گل للا خور دا دعا وطو کے چی اللہ تعالی دا غی مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت خوش علی نصیب کی اللہ دا قبر فراخی نصیب کی اللہ وارثان لصبر ور کی او پرون یو ډیر لوی عالم په دې عمر زو کې وفات شوی نو قاضی فضل منان صاحب هغه تم دوه کې ډیر خپل لوی عالم او ډیر نیک انسان او چې الله تعالی دا قبر نه غانې نصیب کی الله دا اخرت درجات نصیب کی الله بچو له وارثانو له خیر او برکتونه ور کی بعد دوستان بیماران دی عمر غری زمونږه نور محمد غریب بیمار دعا وته کې چې الله ولا شفا ور کی دا بعد عمر غری داغي والدې دی عمر غری بیمار ده اللہ کے دا چاہ سمر بیماران دی پا کورونو کی اسپتالونو کی یا اللہ تولا روح صحتونو ورکے اللہ تولا برکات ورکے اللہ تولا شفا ورکے خدا چاہ چاہ تا سمر پریشانے دی ٹنشنونو دی اللہ پریشانے ٹنشنونو نے پا خوشحالو باندے بدل کے یا اللہ زمون دا نبی علیہ السلام حقیقی عشق نصیب کے او دا خپل ذات حقیقی عشق نصیب کے خدا دا فتنو دا دنیا و دا آخرنا دا بغزان و بغدون و حاسدین و دا حسد دا مخلوق دا شرنم پا امن و امان کے اساتے خدای پاکتر دا دی دین او دا اسلام او دا شریعت خدای دا عزت نورم سیوا کے اللہ کم دوستان چی منگل دا لری لری زین رازی شب قدرنا او پی خورنا یو زی بلدن اللہ پا یو قدم والا اجرون و برکتو نور کے یو مرگری دی آقا روان دی سعودی تا سبا غالبن یا بل ورد دعوتو کے چلے پا خیر و عافیت باندی ورسی التا روزگار کی اللہ والا روزگار کی برکت وا چھے لچا چھے دل تا روزگار دے اللہ روزگارون کی والا برکت وا چھے لچا کا روزگار نشتا نو کرے نشتا تا والا دا حلال و فراخ روزی او خی نو کرے ورکی ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا